السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ دی ګلان فیسبوک پیج کی مو یو لایو رول دی ګنڈاوټ نه دی کولی غرنا او څنګه چې دینه مخ کې کلیپ کې مو یو تاسو ریکارډینګ وکړو او جوان د بګي داوم کړی و او دا غدا اوس مو رول او خپل چې دی کلی مو سترونو ته سفر او ته مو یاده خیرات راوړل یو دی ګو چې کوم دنو نری اوریجا دا سره دی غوشي او دخل ته لری ماسه به سیګنل کور نه کوي نو موی علاقہ دی یو دی گو اوریجا چی کوم دینو چا موی تا یی دی دی الو دیگ دی او بل چی کوم دینو آغا دی دو دی ناری اوریجا دی خبر آرا بیا ورته دا آغا نستی کنا باچو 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 تا کی دا لری لولو بیا علاقہ مخی سیگنلی چی تا کور گئی مشرا آغا روڑے آلتا آغا گوڑی زیتا خا دچکی مچکی روڑے ہو دو دے بس دے مزدورانو چی کم دینو پا دی ٹیم کی چوٹی شی جوان کا ڈیر لری ہوا دو بے مخ کی سگنل چی تا کار گی جوانو نمو یا رولو اینے دے بس دی ٹیم کی سالو چی ڈیر لری ماسی سگنل نشتا بے خٹک دا بے کی نوسو خٹک دا دی آغا خوان دا خست دے اے استاد خپل لو خیروڑے خال تک دا خیروت تے دا الوا دا اوریجی دی راشے ہا دے نور ملگر تا موئے او بس دو ایدے دی مسافر جی کم دن او دیری دی کوٹی جڑی کڑی زون تا استاد لو خیروڑے ہا لو خیروڑے دا کی خیروت تے اوریجی دی دے ٹھولو کمرو کی ہویا اے رو رے دو خیروڑا ہاں او دا نورو ملگرو تا ہویا دو پکی جمعات تے او یو دو جمعات تے یو دین آپ لشو تا جمعات پو دیشو اے رو رے دو خیروڑے ہاں اے رو ماما جوان کا ڈیر لری مارا وزا کنا حال دا بے سگنلو مسئلہ جوڑی جی ڈیر لری ما وزا پکی او بس دا غدا اس موی آغاو کو خیر سر اولی سی دوفا لوخی روڑے کنا اوریشی دی سوجی دا اوریشی دی روڑے سامون روڑے بینی دو سوجی دیک دے خزا بردست گارما سوجی دا الوا دا لگے یو بوانی خیر سا خلو خاڑی دن رخی دی خیر سا دیکی توری جو اچھوم دیشکے رولو والا دی قبول و منظور کی جیار چا دا خیرات کڑے مجھتے دا والا رکڑی و آمین دی مسافر دا جی کنگے او چھ سی پنسی کی بھی آب ورسیو دانیش دو ورس را جمعات تے نور ملگر رو تا ہوئے ایخا ورطے روش ہے لے دوا دوا دو خیروڑے دوا دوا اللہ دی قبول و منظور کی بالکل جی بس دعوا کرے چار چا دو خیروتا کڑے دے دی مسافر دے مزدوران دے پورا دی کولے دی گنڈا اوڈ دا محمد جی کوم دے نو دے گنڈا اوڈ وار دے کولا دے پدی ٹیم چوٹی شی پسالور باجی ہاں allele allele رمخ کی شی نور ملگرو تموے خے ہر نہیں اوریجی مرتا چی او الوا او سوجی مرتا چی او تو دا ویڈیو گورے مو یا پدی پیج آئی ڈی زما کرے کوٹی کلان یوٹیوب چینل ونی مو سرا چی کم دے خٹک سیب دے پزل دے وعید دے جوان کا دے او زفیر ما دے عمر شیرین کا دے رازے ماما رازے رازے دوا دوا روڑے یو لکا آغا دے اوریجیم دی سوجی الوام دا رشید خٹک تا جمل فاروق از واچنگ اغیتا سلامونا مختار گل از واچنگ ادی بابو لاسٹ کنگ زاکر سید غمجن گلالی خٹک حبیب دچراڑ برونا افضل خان
ایل روسین افضل محمد رحمان ایوب خورشید خټک خورشید خټک کا تا ډیر ډیر دعا سلام حیات حسین برادر تاج حسین او ارشد خان سلام کے مزمل دان خورشید خټک کا نادی پیلوت کا بود کی والی زمان دا جوین دا غیتم سلامون نیاز محمد او از مری زردان غمجن گلاله سلام کی وعلیکم السلام نیز محمد مهتاب حسین ایل ریجی ویریز انکل السلام علیکم ایل حسین سنگ چاره خوری شی پس مو یدی کولیغ را ترغلی یو او ماشاءالله جوان استاد لگه ده خپل خوری کهی زوپیر سره ده اگه پا گوڑی که رغلی یو او زمان کلی کنی کلان چی کم دهن و ایدی دام اللب شو چی ده سرویس چی کم ده پرفیکت تایی موزه ترخلی او یخپل تیم ده او دو یخپل تیم ده یخپل تیم که گره طول کور کهی خواه ای خدا نومی دی پا ای خدا علا تلا پا نومی که لگه دی بوی توسو دی پا لگه دی اجازت که سلام کهی خواه علیکم سلام بس طولو تا می دوا سلام و دغه دغه دیبانون دو طول ریس پا دی کلا غره که لگه دی نورو تا اوز که چی سو کن نو دو چی کن دی نو بس ای مای طرف طولو تا دوا سلام گره دو طول الکون چی دی ای ده خوالی آقا انگلند نسوته گره دو زما کل کن لکنان شبیر چی کن ده خاطر استاد ټول چکم دی تاسو په خدمت کې لګیا دی زپیر مې جوان کړی دا ټول زپیر زپیر وی لور جوان استاد لګیا دی موږ ته ور نه کوي چې کور وکړو آی چې زه خپل کاوه شم نه یغ لوس کې ډیر برکات ته ګورې او چې څه کوي بس د زما کله کو نکلان زپیر جوان استاد چکم دی کنه هغه ته بس خپل چې څه کوي هغه ته دې ته راسته وی ریکوست نو دې به تاسو ریکوست پور کوي بس مو تر په السلام علیکم د غریبانو رولو بس دغه د ورځې ورته اچي بالکل او نو جوان استاد ته وی پریږه وعلیکم السلام دا ملګری چې ځوان کوشه ما دا غږ راغلی دا فیزي دا لګیا ده سوجي سوجي دا سوجي اچو ما او ګرمه ګرمه زبرورا اے دی خو نور ملګرو ته لجوې چې راشي کنه ما خوروا یو کس ورولې چې هغه یو نور ملګرو ته ورولې سوجي دا هغه بعد دو مسافر دی و بسی دی دی پارا چی کم دی مویا تا چا دا آقا کلی و چی را دیتا دا دی وریج و دیگر دی وش سرا بل چی کم دی نو دی سوجه دیگ دی الوا دیگ نو دقا دی تاسو قتل چی اللہ دی پا خوال در که قبول و منظوری کی چه هر چه دی غریبانان و خیال و سوزه و یه موش خوصه دی موش پا خوال من را پرک تی خدمات تی همو یا که او و آقا چی کم دی نو آقا پیسی مثل دونیشن راستی نو اللہ پاک تی آقا تا ماجر ویر کی و اللہ دی موش تا ماجر را کی چه مطلب داره چه موی دی غریبانان و خیال سوزه رازا رو ری رازا حالا نور شتا سو که ها حالی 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 آرورا نور تو اس کا سائیڈ والا ہاں مختار گل خانم جدروب خان از واشنگ ٹور تو سلامونه و بس الحمدللہ یو یاد سی سسٹم می جی خیر اسرا یہ بلا تو شو بتا رہا ہے ریجا جوڑا خاطر ولی تا سلو خنشتا وړه وړه ها زغه خپل کور کړه بس خاطر وړه یو خاطر بشو دغه ما وشور ده ها بس یون ځا دورو ته خوشحال وي ها د مورونو د مخندو ته چې په خدمت کې مو حاضر شوی یو بالکل کولی تر غری دی کولی غریبانو ته مداخلات راوړم او بس د خیر سوريږي ختم شوی او ان شاء الله به د سوجي بس په خدمت میدو دا او بس مو یې بس دغه ډیپټی دی مو وي شبیر او زوپیر او د نور کسان پکې چې وګ دوه موږ زه خټک او د نور پکې داسې کله یو مو ته بار راشي نن پکې مو جره غلط شي ویډیو بس دوی دې په راولم چې د خدمت تاسو چې کوم د جوان استاد 100% ده او الله دې تاسو ته بس الله تعالی مو تاسو خوشاله آباد ساته چې مو جې ولایت ولې ډېر ونه خلکو ریسپیکټ نه مکوي او دا ما اخي مو څه پرې مو سره پورا مینا کې مو جو سم مینا کوم بالکل بالکل ای مو جو سره پاره ما غته په انګلیزي کې سي یا مو سره پرونه نه اخ خبر ټیک ده نه اخي لا تباغي تسي تباغي لا ليديز اند جنتلمن اي لاف يو اول دو دوارو لوين غریبانان او ده اوس چوټی شو د غسالور بجې تقریبا لاس د کوس سالور بجې دي غریبانانو حالات ته بس حالات په دې باندې رحم وکي او
آره آره دو خیرو لکنه دو خی نشتا راش اوالا دا نخبل ایست نخلا غریبانان دا دولتونه پنه ویده زاغه نشتا دی پاپاکی دا سر لی پاپاکی ورتا ویرتا سوچی ورتا لی پاپاکی ویرتا غریبانان تا آش شابه سی لی پاپاکی ویرتا اوز چوٹیش با بتا قصد شوٹی نور ملگریشتا نور رونی صبح کنتی بوڑه سهر تلی و دا وقت شنو سهر و صد بجی صد بجی ورای او بجونه دا غده سالور بجی شوی سالور نیمی آنه گینتی لیپتی شو آنه گینتی آنه گینتی لیپتی و طول اینه نا پخرکی اینه نا دابل ملگری تا ویرکا دابل تا ویرکا او گلونه اونی دوانان دی او بلگانه تنه جوری دی دا غده بس منات که غریبانانا تا سوما او برده ادگار شی دا چی کم ده که نا دا چی کم ده اول سکولو ده خان سوما کرده پده غزه که شروع سالور کوله وشو سالور کوله ها د دا کار کوری کور کی د بل کور نشی کول د دې کوری کور کی بس عبادت لري دې کوي الله دې دې مدد ګور شي بس چې سو کم سکی سم ته دې پورا سا غا خیرات سو بندوباس کول غوړې مو سر رابطہ کول شي ایمو یو منډه ټوب ته خدمات ته او تاسو ډونیشن وی مو به دې ته بالکل څنګه اوس راغلی وي دې نه مخکې موږ پروګرامونه کړی دې دې پوره نو بس موږ خو دا یو تاسو دې پوره ته بيدور یو ای خیره سا او بس دې نه دې پکو او دوه غریبانان خلک دې دې ته په دوه مول مول راورسو پوښ به ویل چې په سخت ځایونو کې کورونه کوي سید اکبر د سپیشل دوا سلام وعلیکم السلام ای مو ټول ولایت ته سپیشل سلام ای لوف یو اول او ای لوف یو اول برادر اینڈ سسٹرز او بالکل او بس خیر بس منه دی یغه دی خاطر می وریجو ایسو کی سجه دا نو نگی پود دی بعد ما من گری بود دی پلانم دا یو ما ملګری دی شکر اورو بعد ته مر گئی پزل بابا کی سو یی اگر پزل یی پتی موج وسا پہلا دل جوان دا سرولو او تو خوبال ته ویڈیو گون کتی کنا ویڈیو گون مو کتی او جوان نڈر خستا سرویس ته پوش می ټولو صرف جوان دا نه خو جوان دا پکی مشرب دی ظاہر الدین سپیشل سلامونه ټول وعلیکم السلام ټولو ته مو دو سلام دې سو کی چی ګوری اگر وخت غره بس نن پکی مو لای بس مو یی دا سرویس پی تاسو بار ګوره مو سفر او نن دا پزل مو سره خپل په دې ځای کې دب ایمو یادو سرویس کتلو ایمو یادو کاری ایمو یادو خدمات بده کتلو نن دغه مو سره ویلار ده پخپله مساله دې دې ټول چې کوم ده مددګار شي والا دې چې دا چا د خیرات کړي خپل دا کړي قبول او منظور کړي دې غریبانو ده پورا ان شاء الله دې نه بعد به کوم ده بل رستا ما ته یو بل بنیدام و میدی مسافر و غریبانان دی پارا آغار از طوله ایرونیشن و آب ورد از دی خیر از رکاما و بنیدام وی چی ما نامه بناخلی و بس ایدی مسافر و دی پارا جکون نیست بندوباس کرده ده نو آب ورد از رولم دی خیر از ردخ کسی تاسو با هم بیل گوره دی خیر از ریمو یا پا دی یوتیوب پیج و چینل بوندی و مکل کردی کنان فیسبوک پیج ایدی رو نو د جمعه د پوره سره بندوباش شوه دی او د مسافر د پوره ابو د خیر سره کوم دلته کې دی د تنور دی او دا مې بدر زرا وسته او بدر زمي کورج دی کې کړه او دلته به سیګنل وی کشي دا ګره دا چې کوم دی غریبانو لګیا دی دا غریب لګیا دی دا ما شوم د پوره ځان ته خبر ورو بری پر ریس کې 80 روټه پخې 80 80 80 کیلو 80 کیلو او نوید حسین هاو ار یو برو سید زمان خټک دا اوسې دی بورا کې دا څه خبره دا پلټن دی وی ها یار می پلټن و واغا وی ها اچ ننګریو نی دا غریب دا څه لګیا دا مثلا دی بل هغه کوي جنا هر رورا څنګه رورا خی ټیک ټاک جوړې تا یو نه لږه نه بس خیر یا کسان وړي ډیر دي ما پوری بنو دي یار سړی رزق ته لګیا دی روسا شي خپل وزور شي رزق نه به چا مزدوري کوا با دي ریزي رغدي دي خپل کلی وطن الله په دې دې مددګار شي خو بار ملکونه کې څوک دلته فینیش ختم ختم شو جوان کا جوان کا ختم شو بس اخیری دوا سلام وکړه به بوز و ها اخیری دوا سلام به وکړو به بوسو بس کړي شي ما فا کړي شي ما خټک روشا دي جو شي ني جو شي تو صرف امين زبا سي سوچي کی کوم خدای په کر بیلو نه مینا چې په دې دو خیرات پس مقصد باندې کړه تي قبول منظور کی امين یا الله چې ساجات باندې کړه خدای تي قبول منظور کی امين
یا اللہ چی پس ضرورات کڑے خدای ضرورتوں نے پورا کی آمین یا اللہ چی چا سا مشکلات تی خدای مشکلاتوں نے خلاص کی آمین خدای دو غریبانوں دی دو کون چی پتی سخت و قرون رگی دی خدای سخت و قرون نے خلاص کی آمین چی چا تا سکت تکلیف پی اسا مجبوری وی خدای طول مجبوری خلاص کی آمین خدای کچا دی بچے و مجبوری وی بچی و تویر کی آمین یا اللہ کہ چاہے بچی ڈیسیبل بھی خدا تی و تاروخ جوڑ کی آمین یا اللہ چی چاہ سب مجبوری بھی خدا تی خلاص کی آمین یا اللہ چی چاہ عقل اللہ سب خبر بھی خدا تی قبول و منظور کی آمین دو خونی سکن آمین سی مسلمان دو خونی سکن خیر خیر سم آمین سم آمین قل هو اللہ احد اللہ سمن لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد اللہ اکبر جزاک اللہ جزاک اللہ اللہ دے پخپل در کی قبول و منظور مخنا طول مسافر ہوتا نہ بیٹر پتہ نہ کاجوری دے نہ خیر او طریقہ او پتری کا دے مو طول سو کی چورے دی مو خوان دی ورونا السلام علیکم خدے ما بول لرا او خدے مکنیاب لرا السلام علیکم پاکستان پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد خدا بس اس بو مے اجازت قول انشاءاللہ بیا بو بل نیو کلپ سر بیا زیری جو اللہ حافظ